هلمند والی الحاج مولوي امان الدین منصور صاحب کندهار کې د اعلی قدر امیر المؤمنین شیخ صاحب حفظه الله تعالی سره مهمه لیدنه ترسره کړه. په دې ناسته کې د هلمند پر اقتصادي وضعیت، د خلکو د ژوند پر ښه والي او د عوایدو د زیاتوالي پر لارو چارو هر اړخیز بحث وسو. همدارنګه د امنیتي وضعیت د لا ټینګښت او د احتمالي ګواښونو د مخنیوي پر اهمیت ټینګار وسو. د زراعت او صنعت د ودې په برخه کې د کرنې د عصري کولو، د اوبو د سم مدیریت او د صنعتي سکتور د پیاوړتیا پر اړتیا خبرې وسوې. د هلمند ولایت مقام ویان مولوي محمد قاسم ریاض وایي د کوکنارو د کښت د مخنیوي موضوع هم د بحث له مهمو برخو څخه وه، چې پکې د بدیلو معیشتي لارو د برابرولو او د بزګرانو د ملاتړ پر اهمیت ټینګار وسو. همدارنګه د انکشافي پروژو په ځانګړي ډول د اوبو بندونو د جوړولو، د زیربنایي کارونو د پراختیا او د عامه خدمتونو د ښه والي په اړه لازمي پریکړې وسوې. تېره ورځ هلمند والي الحاج محترم مولوي امان الدین منصور صاحب کندهار ته د خپل رسمي سفر په ترڅ کې د اعلی قدر امیر المؤمنین حفظه الله تعالی سره لیدنه درلودله، چې په دې لیدنه کې د هلمند په کچه د عام المنفعه انکشافي اقتصادي او زیربنایي پروژو د پلي کولو، د امنیتي چارو لا ښه سمون، د نشه یي توکو په وړاندې مبارزې، د تعلیمي او کلتوري مسایلو او یو شمېر نورو اړوند موضوعاتو په اړه خبرې وسوې، چې په اړه یې لازم تصامیم ونیول سول او لارښوونې ترلاسه سوې. په ناسته کې د اسلامي نظام د امراو فرمانونو او د حکمونو د فیصلو د تطبیق پر اهمیت هم ټینګار وسو، څو عدالت تامین او د مظلوم حق له ظالم څخه واخیستل سي. د تعلیمي او فرهنګي برخو په تړاو د مدرسو د پراختیا او د اسلامي کلتور د ترویج په اړه هم مهمې خبرې وسوې. په پای کې دواړو لورو د ګډ کار، همغږۍ او دوامدار هڅو پر اهمیت ټینګار وکړ، ترڅو پرمختګ او د خلکو هوساینه یقیني سي. دغه لیدنه د پرمختګ او د اسلامي ارزښتونو د پیاوړتیا په لور یو مهم ګام بلل کیږي.